په دې ویډیو کې موږ تاسو د ریاکټ نیټیو ماډلینګ باندې کار کوو چې تاسو څنګه یو ماډل کسټمایز کوئ او یا هم څنګه خپل ماډل جوړوئ. نو الرټ یو ماډل دی چې دې کې تاسو الرټ دی او this is built in alert model. یعنی دا همیشه د لپاره کچیر تاسو په موبایل اپلیکیشن ډیولپمنٹ کې الرټ استعمالوي، دې ټایټل همیشه د لپاره الرټ وي. او کچیر تاسو غواړئ چې کسټمایز الرټ استعمال کړئ یعنی ماډل کسټمایز کړئ چې بای ډیفرنٹ بټنز وي، یس وي، نو وي، ریمایند می لیټر وي او یا هم نورې آپشن کې تاسو غواړئ چې الرټ تور واچوي او دغه ټایټل چینج کړئ، نو دا ویډیو تاسو لپاره دا ویډیو مکمل وګورئ. په دې کې موږ مکمل الرټ کسټمایز کړی دی او پر روانه ویډیو کې موږ تاسو خپل یو ماډل جوړو. نو ویډیوګانې شیر کړئ، زموږ د یوټیوب چینل نوم دی ظریف بهادري، حتما سبسکرایب کړئ او ټول افغانان سره شریک کړئ ترڅو ټول افغانان مکمل موبایل اپلیکیشن ډیولپمنٹ زموږ د یوټیوب چینل نو کې په پښتو ژبه. زنده باد افغانستان، تل دې وي افغانستان. بسم الله الرحمن الرحیم. افغانانو بیا هم خیر اخلاص د ظریف بهادري یوټیوب چینل ته او په دې ویډیو کې موږ تاسو پر ریاکټ نیټیو باندې لا کار نور هم کوو، لکه څنګه چې په زړه ویډیو کې موږ تاسو په ټیک سکرین شاټ باندې کار وکړ او دلته ما یو لیبل زیات کړی دی د دې لپاره که څوک هم دغه سلایډ لري نو هغه پوه شي په اسانه طریقه باندې چې یوټیوب چینل کې 29مه ویډیو کې دغه سلایډز تشریح شوی یا پریکټیکل پې کار شوی دی. ملګرو راځو په نننۍ ویډیو کې موږ تاسو په ماډلینګ باندې کار کوو چې اصل کې په ریاکټ نیټیو کې د ماډلینګ یا د ماډل کار ډیر زیات مهمه ده. تقریبا 98% کار چې په موبایل اپلیکیشن ډیولپمنٹ کې ده هغه په ماډلینګ باندې ولاړ دی، یعنی ماډلینګ ته ضرورت وي. نو راځو ماډلینګ باندې خبره کوو. دلته به اول زه تاسو ته وښیم چې په زړه ویډیو کې موږ تاسو په اپ کې کار کړی او په دې اپ کې موږ تاسو د خپل د ډیوایس چې کوم ګیلري ده هغه موږ اکسس کړی و او دا تاسو کولی شئ چې په آی او اس ډیوایس یعنی اپل باندې هم ما ټیسټ کړی دی، هیڅ مشکل نشته، کار کوي. نو زه به کوشش کوم ملګرو چې دا ما سره انډراید ډیوایس دی، په دې ویډیوګانو کې را روانو ویډیوګانو کې ورو ورو تاسو ته د آی او اس یعنی د اپل آوټپوټ هم وښیم درته، ځکه اکثره فنکشنالیټیز چې دي لکه اوس موږ ماډلینګ باندې کار کوو د دې اکثره فنکشنالیټیز چې دي هغه په انډراید ډیوایس باندې یو رقم ښیي او په آی او اس باندې هغې ته نور انیمیشنز یعنی لږ غونډه کې اډوانس لیول زیاتره آپشنونه دي چې په انډراید باندې اډوانس باندې لیول باندې ښیي، یعنی په کې کسټمایزیشن ډیر زیات کیږي او زیاتره فنکشنالیټیز دي چې په آی او اس یعنی اپل باندې کسټمایز کیږي، یعنی اډوانس لیول باندې موږ تاسو کسټمایز کولی شو، په انډراید باندې بیا نه. خیر راځو یو خبره بله ملګرو چې زموږ ویډیوز ورو په ورو یعنی کوډ چې دی هغه مغلقه کیږي، نو خدای دې وکړي چې تاسو زموږ د جاوا سکرپټ ویډیوګانې مکمله ویلي نو تاسو ته بیا پر ریاکټ نیټیو کې هیڅ کوم مشکل نه وي. ملګرو دا زموږ د یوټیوب چینل دی، دا حتما سبسکرایب کړئ او دلته تاسو د پلی لیست چې کله لاړ شئ کوشش کوئ که غواړئ چې موبایل اپلیکیشن ډیولپر ویب اپلیکیشن ډیولپر شئ نو اټلیست تاسو جاوا سکرپټ چې کوم پلی لیست نه دا مکمل وایه، هغې نه پس تاسو کولی شئ چې ریاکټ نیټیو ته هم لاړ راشئ او ریاکټ نیټیو کې تاسو موبایل اپلیکیشن ډیولپمنٹ باندې کار وکړئ. نو راځو نننی ټاپک ته ځو چې هغه ماډلینګ دی. اصل کې ماډلینګ وایي چې شته په ریاکټ نیټیو کې یا موبایل اپلیکیشن ډیولپمنٹ کې. که تاسو دلته وګورئ ما یو ډېره شارټ اگزامپل یا یو شارټ جمله مې لیکلې چې وایي چې ان ریاکټ نیټیو وی هاف ماډل کمپوننټ. موږ سره ماډل کمپوننټ دی چې that present content above the rest of your app. سمپل دی لکه الرټ. ملګرو که دلته راشم زه وګورم دا زما اپ دی، دا مکمل زما اپ دی ملګرو. دې کې ما سره ګیلري ده او چې کله په دې ګیلري باندې کلک کوم نو دا خیر دا فنکشنالیټیز راکوي. دا اصل کې یو ماډل دی، صحیح دی، دا اصل کې یو ماډل دی. دا کم یو دا ګورئ دې کې دا راښکته شو او یا که تاسو ګورئ دا چې کلک ما ته راغی دا یو ماډل دی، دې ته الرټ ماډل وایي. یعنی دا یو داسې لیر دی چې هغه ستاسو د اپ د پاسه جوړ شوی لیر دی، صحیح دی ملګرو. که زه دا اوکې کوم نو دغه ماډل اوس ما سره کلوز شو. که زه راځم دلته اباوټ پیج ته، دلته ما ډېر زیات الرټ استعمال کړی، دا اصل کې بخپله ما سره چې دی یو ماډل دی، یو پری ډیفاین یا بلټن ماډل دی چې د فریم ورک نه موږ ته راځي. نو موږ تاسو به
کوشش وکړو چې دغه سي موډلز خپل ځان ته ډیزاین کو او پای کې مکمل د یوزر نه یو څه اکشن توقع لرو چې یوزر یې یو اکشن واخلي. راځو به د سلایډز ته دلته موږ لیټس لوک ټو د موډل الرټ اند کسټمایز اټ. دې مطلب دا دی که تاسو په دې ویډیو ته راځدل سي درشم ویډیو کې به تاسو څه کوئ الرټ چې کوم بلټ ان فنکشنل ته هغه به موږ تاسو کسټمایز کوو. نو راځو اول زو الرټ کسټمایز کوو او هغه نه پس بیا راځو موږ تاسو خپل یو موډل جوړو. څه دی اول تاسو ورته د کوډ ته موږ خو زبراشم چیرته خپل جی اس ته سوري وی اس کوډ ته براشم. وی اس کوډ کې تاسو ګورئ ما سره اپ ته موږ او اپ کې دنه بیا ما سره لی اوټ فایل دی چې دا دی صحیح دی اباوت فایل دی چې دا دی او بیا هوم دی چې انډیکس فایل دی او بیا سروس فایل. صحیح دی نو ملګرو دې کې وزرا شم دغه انډیکس فایل بخلاص کوم. تاسو ګورئ ما سره درې بټن دي څلورم دا نورمال بټن دی چې دا څلور وړه ما سره دلته کې پراته دي په دغه ویو کې. که تاسو دغه ویو ګورئ نو دې دا دی نو دلته یو بټن دوه بټن درې او څلور وړه بټن ما سره دلته په دا خو انډیکس دی وبخئ په هغه کې پراته دي په اباوت کې. په اباوت کې ما سره یو اوپیسټي ده او بیا درې کسټم بټنز دي چې دا ما سره پاتې دي. همدغه سي دا کسټم بټن چې کله ته کلیک کوي یو فنکشن تا ته کال کوي چې الرټ فنکشن دی هغه دا دی. نو زه به راشم ملګرو دلته څه وکړم ورته زه ډېر جنجال نه غواړم. زه به دا ټول شی کوم زه به دا دوه ریموف کوم صرف به دا دوه پرېږدم کنټرول اس پرس کوم. نو ما سره دوه بټن پاتې شوي. دې نوم دی ډاونلوډ او دې نوم دی اپلوډ. چون موږ ډاونلوډ اپلوډ مخکې کار وکړو په دې په سروس کې زه به راشم د دې به ټیکسټ چینج کوم او دې ته به ووایم چې نه الټ زیډ به پرس کوم چې زما دا کوډ په سکرین باندې فټ شي. هغې نه پس به زه دې ته ووایم ډاونلوډ ته به ووایم چې دا ماته دې نوم واخله الرټ نورمل الرټ یا به زه ورته وایم نورمل یا زه به صرف الرټ ورته ووایم دا الرټ بټن الرټ موډل به ورته وایم موډل. صحیح دی الرټ موډل او هغې نه پس به راشم ملګرو د دې چې کوم مونږ ورته کسټم سټایل ور پاس کړی زه به دا ډیلیټ کړم دا هم نه غواړم او همدغه به زه کاپي کوم دلته لاندې کاپي به یې کوم لاندې به پیسټ کوم چې دواړه یو رقم شي او دې ته به زه وایم چې کسټم الرټ. صحیح دی که نه موډل دې ته به زه وایم چې کسټم الرټ موډل. زه دا سیف کوم دا تاسو ګورئ ملګرو ما سره دوه بټن دي اوس خو فعلا دواړه یو کار کوي هغه ځکه چې دا د یو بل کاپي دي. نو زه به راشم دې کې تاسو ګورئ ملګرو دا موږ مخکې ورته ویل چې آن کلیک باندې دا تا ته څه کار کوي په آن کلیک باندې تا ته ډاونلوډ پکچر یو فنکشن دی چې دا موږ یو عادي فنکشن دلته اخیستی و دا ماته رن کوي. زه به دا ډیلیټ کوم ورته دا فنکشن زما نه دی په کار یو نوی فنکشن به جوړ کړم هغې ته به وایم چې نورمل الرټ یا بلټن الرټ به ورته وایم الرټ موډل به ورته وایم. صحیح دی الرټ موډل تاسو هسبند دا یو فنکشن دی دې فنکشن کار دی دا چې ماته الرټ کوه this is a normal alert this is a normal یا built in alert model صحیح دی دا ما سره الرټ موډل دی او زه به دلته کې راشم ملګرو ښه دا ځکه راځي چې دا فنکشن مونږ دی پاس کړی زه به دا کاپي کوم راشم پاس دیز ته دلته ورته وایم چې دا ما سره نورمل الرټ دی او دلته به زه ورته وایم چې کسټم الرټ زه به ورته وایم چې کسټم الرټ. صحیح دی دا مې واخیسته دا به کاپي کوم دا فنکشن به هم زه لاندې جوړ کوم دې ځای کې کسټم الرټ موډل ما ته جوړ کړه. نو دلته کې به زه راشم دې ته به اوس فعلا ما سره شی نشته دی زه راځم بره خلاص زما ایرر ختم شو. اوس چې زه کنټرول اس پرس کوم نو دا به ماته حل شي. که زه راشم ملګرو دلته ګورم الرټ this is a built-in alert او دلته چې کسټم الرټ باندې کلیک کوم دا هیڅ کار نه کوي تر ځکه زموږ فنکشن تر اوسه پورې خالي دی صرف موږ ورته چې ته دغه فنکشن کال کوه. نور ملګرو کسټم بټن څه شی دی دا کسټم بټن ما سره دلته یو کسټم کمپوننټ دی چې دا الریډي ما په ډیټیل سره په زړه ویډیو کې تاسو ته کار کړی دی چې کسټم بټن یعنی دا ډیزاین سټایل موږ څنګه جوړ کړی او دې دا فنکشن څنګه پاس کوو په دې کې مونږ خبره نوره نه کوو. صحیح دی که مشکل لرئ نو لاړ شئ زړه ویډیو وګورئ. صحیح دی نو راځو دلته کسټم بټن باندې ما ورته ویل چې کسټم الرټ نو زه راځم دلته به زه ورته چې ورته وایم اول به ورته وایم چې ته ماته الرټ راواخله. صحیح دی که نه الرټ ماته امپورټ کړه دا ګورئ د ریاکټ نیټیو نه ماته الرټ امپورټ کړه. تاسو ګورئ ملګرو ما سره تر اوسه پورې الرټ د ریاکټ نیټیو نه دی راغلی نو زه به راشم دلته به څه ورته وایم چې الرټ ماته راوړه د کوم ځای نه د ریاکټ نیټیو نه نو دا الرټ راغی نو دلته کې به تاسو ورته وایئ چې الرټ دا ګورئ د دې ځای کې ما مکمل د دې کوډ تاسو ته ویلی چې الرټ ډاټ الرټ. صحیح دی نو زه به راشم دې ځای کې دلته به ورته وایم
زه کله ورته وایم چې الرټ دا غټ حروف سره څه دی د ریاکټ نیټیو الرټ څه دی الرټ ډاټ الرټ کې ما ته قوس واز نو دا تاسو وګورئ ملګرو دا ما سره درې چې شي غواړي درې یا څلور پارامټرز غواړي اول د ماته ټایټل چې دا باید سټرینګ وي بیا غینه پس میسج دی چې هم باید سټرینګ وي او بیا غینه پس بټنز غواړي چې ته کولای شي بټنز په اره کې ورته ورکې او بیا غینه پس آپشن دی الرټ آپشن نو دا یو دوه درې څلور پارامټرز دا غواړي صحیح دی نو زه به راشم اول به ورته وایم چې ما سره واخله ټایټل زه به دلته سمپل ورته وایم الرټ ټایټل بیا تاسو وروسته هم چینجولی شئ فار ایگزامپل زه به ټایټل ورته ورکړم وارنینګ داسې مې ورکړه صحیح دی وارنینګ ورته ورکړه اوس هغې نه پس راځم کامه ورته وایم میسج are you sure صحیح دی که نه are you sure you want to or you want to close you want to sign out ورته وایم you want to sign out are you sure you want to sign out or log out whatever چې تاسو ورته وایي صحیح دی که نه sign out مې على طول sign out you want to sign out قوس دا مې واخست نو دا یې دی مسج شو صحیح دی هغې نه پس دې ځکه ملګرو دا ګورئ د دې اصل کار دا دی چې تاسو اسان طریقه دا چې دا تاسو انټر کړئ هغې نه پس دا هم انټر کړئ دا دویم شو او هغې نه پس تاسو بیا انټر کړئ او دلته ورته تاسو کامه واخلئ او دلته اوس تاسو نه څه شی غواړي تاسو نه چې کوم بټنز غواړي هغه د ارې په شکل غواړي ته کولی شئ چې درې بټنز ورته ور واچوئ صحیح دی او آخري کې تاسو ته آپشنز غواړي چې آپشن څه شی دی آخري باندې درته کار کوم چې آپشن چې دی دا اوس فعل هم پرېږدو راځو دلته په دې ارې باندې کار کوو نو دغه ارې چې درنه غواړي دغه ارې تا نه د آبجکټ ارې درنه غواړي نو دلته به اول آبجکټ واخلئ صحیح دی انټر که دا ما سره اول آبجکټ شو هغې نه پس زه راځم دغه آبجکټ ته صحیح ده همدې اول آبجکټ کې دننه دا ګورې دا ما سره یو ارې ده او بیا ارې کې دننه اول آبجکټ که داسې ته نه غواړې انټر کوې نو ملګرو سمپل راشه دې ځکه طور ته دا په دې شکل دا یو آبجکټ دا بل آبجکټ دا بل آبجکټ یعنې درې بټن میکسیمم ته کولی شي چې دې الرټ ته ورکړې زه ورته یم اولینی بټن دی چې شی ټکسټ دی وي فار ایگزامپل یس دی وي او اول خو ته ورته وایه چې ټکسټ صحیح دی ډبل ډاټ یس هغې نه پس کامه د هغې چې کوم آن پرس بس خلاص یس دی وي د دې لیک شوي نو دی وي نو او ټکسټ صحیح دی ډبل ډاټ په دې شکل نو دا دویم آبجکټ شو ما سره او اخره کې بس بیا ورته واخلم چې ټکسټ ډبل ډاټ remind me later داسې واخله صحیح دی که زه دا سیف کوم ملګرو دا اوس ګورئ سیف مې که دا په دې باندې کلک کوم نه دا تاسو ګورئ څومره ښایسته وارنینګ are you sure you want to quit yes no remind me later یو هم کار نه کوي صحیح دی صرف دا ځي ډسمس کېږي چې ته په دې باندې کلک کړې دا ډسمس کېږي دا موږ سره پازیټیو بټن دی دا نیګیټیو بټن دی دا ما سره نیوټرل یا نیوټرل بټن دی چې هېڅ کار نه کوي صرف دا الرټ به کلوز کوي تا ته وایي ریمایند می لیټر نو په دې شکل باندې ګورئ دا څومره ښایسته که تاسو دا ملګرو په هغه کې وګورئ په آی او ایس باندې وګورئ نو په آی او ایس باندې هم همدغسې تقریبا سیم څیز دی اوس نو تاسو کولی شئ چې دلته راشئ دلته هم تاسو دا هره بټن ګوره ما ټول یو لاین کلیک کړئ تاسو دا هره بټنه داسې انټر کړئ او دلته بیل لاین کې واخلئ صحیح دی ملګرو په دې شکل باندې دا ګورئ په دې لاین په دې شکل دا یو ارې ده دا راغی اوس راځم دې ځکه ورته وایم چې ته دې سره دغه هم وکړه څه شی وکړه آن پرس یې هم ورسره اپلای کړه نو د آن پرس دپاره به دلته کې راشئ دا به یو بټن ده دلته به ته کامه کړې او دې ځای نه به ته ورته وایې چې آن پرس یې ما ته چې وکړه ما ته واخله دا از ایکول ټو داسې او بیا ته دې ځای کې ورته کولی شي چې یو فنکشن اجرا کړي مثلا زه ورته وایم چې یو بل فنکشن دا ګورئ الرټ موډل یا واټ ایور دلته که تا سره یو بل فنکشن یا هم ورکولی شي او که نه زه صرف اوس چون ټسټینګ لرنینګ سټیج کې هم زه کولی شم چې ورته وایم چې ته ما ته فقط یو میسج راکوه او هغې میسج کې وایه چې ما ته څه شی واخله ډاټ یس اسپریس صحیح دی که نه پاس بند یا اوکې تھینک یو آن پرس باندې ما ته څه وکړم ملګرو دلته دا واخلئ دا به واخلئ دا صحیح دی دا یو ایر فنکشن دی وي او د دې کار د څه ملګرو آن پرس ډبل ډاټ
چون دا ما سره شه دا ما سره یو object دی نو زه به راشم دلته ورته وایم چې د یو بل فنکشن اے بی سی یو فنکشن دی خلي کال کی نو اوس ما سره اے بی سی فنکشن نشته دی زه به راشم ورته وایم چون زه غواړم فقط ټیسټینګ کوم چې دی اون پریس کار کوي دی او یس نو زه به ورته وایم چې ته ما ته صرف الرټ کوه څه شی yes is pressed صحیح ده کنه yes is pressed you pressed yes صحیح ده دا واخله نو همداسې که زه راشم اوس دا کاپي کوم دا ګورې دا کاپي دا ګوره دا فنکشن دی دلته به زه راشم ورته وایم چې کاما دا واچوه او دلته به زه ورته وایم چې you pressed no صحیح ده او کوم دلته زه راشم ورته وایم چې کاما او دلته زه ورته دا واچوم او دلته ورته وایم چې you pressed reminder اوس ملګرو هغه بیا وروسته خبره ده چې کله یو کس په دې باندې کلیک کوي صحیح ده کله په دې باندې کلیک کوم چې کله په دې باندې کلیک کوي اوس دا ته وایي چې you press reminder خو بیا دلته یو بل فنکشنل تاسو جوړولی شي چې هغه بیا لاړ شي د موبایل کلندر سره تاسو کلندر ته یو څو ور پاس کوي چې انټنټ ورته وایي بیا د هغه په واسطه باندې تاسو کولی شئ ځان ته یو ریمایندر سیټ کړئ مثلا یو بل تاریخ ورکوي بیا هغه تاریخ چې کله راځي نو دا اپشن به اتومات د خپل اپلیکیشن ته بیرته راولي خیر هغه لږ مخکې بیا په دې کار کوو چې دا اډوانس لیول لرنینګ دی اوس فعلا لپاره چې تاسو الرټ کسټمایزیشن زده کوئ نو یوازې اون پریس باندې هم چې کار وکړئ صحیح دی تاسو ګورئ نو کال پریس کوئ نو یو پریسډ نو او کوم داسې یس پریس کوئ نو یو پریسډ یس صحیح دی ملګرو دا په دې شکل باندې بیا دلته که تاسو وګورئ ملګرو موږ سره د دې سټایل هم دی چې سټایل کې تاسو کولی شئ ورته یس نو او نیوټرل ورته ورکړئ صحیح دی سټایل تاسو کولی شئ دې ته ورته وایئ چې دې ماته ډیفالټ سټایل چې دا کوم ډیفالټ دی درې قسمه سټایل دی یا به ډیفالټ وي صحیح دی که نه یا به ډیفالټ وي او یا به هم د دې سټایل مثلا زه اخلم د دې سټایل ورته وایم چې دا د ما سره کینسل وي صحیح دی که نه کینسل سټایل دی وي او آخري چې کوم دی موږ سره د بټن یو سټایل کېدی شي هغې ته وایي ډسټرکټیو ورته وایم چې دا چې کله تاسو رن کوئ بیا هلته سټایل درته معلومیږي ښه سټایل او دلته به زه ورته وایم چې ډسټرکټیو صحیح دی ډسټرکټیو داسې که ته یې دغه دریو پر ځای باندې یو بل نوم ورکړې مثلا ما سټایل یې ورکړه خان نو خان خو سټایل نشته دی دا به ایرر وي نو زه به یې د کینسل واخلم صحیح دی کینسل صحیح دی نو زه دا سیف کوم ملګرو ګورم په دې باندې کلیک کوم تاسو ګورئ دلته خو یې نه ښکاري خو که تاسو آی او ایس وګورئ بیا یې ښکاري نو که تاسو اوس دلته آی او ایس کې ګورئ بیا دې کې ملګرو دا تاسو ګورئ یس دا کوم ډسټرکټیو چې دی هغه رنګ همیشه سور وي او بیا یې نو آخر طرف ته موف کړی ده نو دا ډیزاینز د ملګرو راځو په دې هغه باندې کار کوو چې د کوم order دی که نه په دې باندې کار نو order دپاره که زه چیرې مثلا دغه درېیمه بټن نه غواړم نو ما سره یوازې یس نو پاتې کېږي ملګرو دا تاسو وګورئ ما هغه بند کړه نو دلته کې ما سره دلته کې یس نو راغی صحیح دی خو که ته درېیمه بټن نه اچوې صحیح دی هغه اوله بټنه بیا تا ته په دې شکل باندې راولي کلیک په دې باندې نو هغه اوله بټن تا ته پر رایټ سایډ کې اچي په دې orderینګ باندې تاسو خپله کار وکړئ ملګرو دا د هغې مکمل کسټمایزیشن و اوس نو راځو موږ سره درېیم اپشن دی چې کوم موږ سره دي کې د دغه الرټ ډاټ الرټ چې ما سره څلورم چې کوم پارامیټر او هغې پارامیټر به ویلې آپشنز نو په آپشنز کې تا اخیستلی شي ورته وایي دې ته ډسمس وایي ګوره که زه بیرون باندې کلیک کوم دې ته ډسمس وایي دا اوس ډسمسیبل نه دی نه ګورې بیرون چې کلیک کوې دا به تا ته اجازه نه درکوي ته حتما 100% باید څوک د دې نه یو آپشن استفاده کړي صحیح دی که نه نو چې یو ځل ته دې ته انټر شوې ته بهر نه شي تللی بېرته نو که غواړې چې نه داسې دې نه نو ته راشه ورته څه ورته وایه دې کې سمپل ورته وایه چې دا ما سره اول پارامیټر دویم پارامیټر دا درېیم پارامیټر آخر کې ما سره څلورم پارامیټر دی آپشنز دی چې دغه آپشنز ما ته یو آبجکټ اخلي او په دغه آبجکټ ورته وایه چې کینسلبل ډبل ډاټ تھرو دا رقم ما تھرو که ملګرو نو بیا به دا څه کېږي اوس به ګوره سیف کنټرول اس اوس په دې باندې کلیک کوم بهر یې کلیک کوم نو دا ختمېږي دا ګورئ څومره سمپل څومره ساده څومره ښایسته صحیح دی او که زه راشم دلته ورته وایم چې کله ته بهر باندې کلیک کوې نو دا بیا یو اکشن اجرا وکړي صحیح دی نو هغې ته بیا څه وایي هغې ته وایي آن ډسمس چې کله ته ډسمس کوې ته ما ته څه کار وکړه یو فنکشن اجرا کړه صحیح دی هغې فنکشن ته چې ووایم ملګرو هغې فنکشن ته به زه ووایم چې ته ما ته واخله console.log هم اخیستلی شي یا الرټ واخله بیا یې الرټ واخله هغې تاسو مرضي دی ملګرو زه به راشم دې ځای کې ورته وایم چې you did nothing you choose nothing
چیرې انتخاب نه کړ صحیح دی سیف کومه ده دلته کې دا سیمی کولن نه غواړي سیف کومه ده کلیک کړه دا اوس ګوره که په دې بهر باندې کلیک کوم دا ته یو چوز ناتینګ دا ګوره څومره ښایسته بهر یې کلیک کوم یو چوز ناتینګ صحیح دی او که زه دلته یس باندې کلیک کوم دا وایي یو چوز یس که زه نو باندې کلیک کوم دا وایي دې ته وایي کسټمایز الرټ موډل دا موږ ملګرو موږ سره دا پر روانه ویډیو کې موږ تاسو په دې باندې کار وکړو ځکه د دې ویډیو سایز غټي نو زنده باد افغانستان تل دې افغانستان ویډیو ټول افغانانو سره شیر کړئ